السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا حق دا کاروان معززین و مسلمانان ورونو تا ډیر ډیر سلامونه الله په خوږی مان خوشاله کړي زما دا کلمې مسلمانان ورونو غیر مقلدین عام مسلمانان الله دا تاثر ورکړي چې شل کا د تراوی په صحیح سند سره د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ نه ثابتې نن د دوی د کتابونو ان شاء الله مونږ تاسو ته دا ثابتو دا الله په فضل او په توفیق سره چې شل کا د تراوی په صحیح سند سره ثابت دی او دا د مذاهب اربعو مذهب هم دی دا د عبدالوهاب نجدی او دا د ابن باز دا هم دا مذهب دی چې شل کا د تراوی ثابت دی او دا د ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ هم مذهب دی تاسو ته بخپل وضاحت وشي اول تاسو د دې شیخ افضل صاحب دا کلپ واورئ چې دا وایي په صحیح سند سره نه دی ثابت بیا به د دوی د کور د کتابونو حوالې مونږ تاسو ته پیش کوو دا وای چې شل کا د تراوی عمر رضی اللہ تعالی عنہ نن دی ثابت دا ګوری جی دا د تراوی په باره کې دوی کتاب لیکلی دی ابو سعید صاحب چې دا د عبدالسلام شیخ صاحب زوی دی دا دا کتاب لیکلی دی او په دې کې د تراوی په باره کې مکمل وضاحت کړی دی وای دا تراوی یو مخصوص مونږ دی چې د رمضان په شپو کې ادا کېدای شي چې وخت یې د ماخوستن د مون نه د سبا د مونځه پورې دی او دوی نو دوی خوی چې تراوی او تاجدی هم مونځ دی لیکن دا شیخ صاحب څه وایي چې دا مخصوص مونځ دی دغه ځای کې خو دوی سره زمونږ اختلاف راځي چې مونږ وایو چې تراوی ځان له مونځ دی او تهاجد ځان له مونځ دی دوی وایي دواړه یو مونځ دی د دوی کتابونو هم دا راغستې دي خو دوی نه مني دغه شان ده کې دا په خپله باندې په دې ځای کې فرمایي ابو سعید صاحب وایي امام شمس الدین محمد بن یوسف الکرمانی په شرح د بخاری کې فرمایلی چې د علماو اتفاق دی په چې د قیام رمضان نه مراد تراوی دی ګوره بابونه لګولې دي محدثینو قیام رمضان بیل باب لګولې دي او قیام اللیل بیل باب لګولې دي نو پته ولګېدله قیام رمضان نه مراد څه دی دا تراوی دی او دا شوکانی هم ویلې دي دا د ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ نه دا پخپل فتاوه کې لیکلی چې فإنه قد ثبت په تحقیق سره دا ثابت شوی دی دلته دا وضاحت کوي دا مجموع الفتاوا د شیخ ابن اسلام دا ابن تیمیه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمۃ اللہ علیہ جلد نمبر ګوره دریم صفحه نمبر 114 کې لیکلی دی یعنی د عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا صحیح ثابت ده چې هغه به خلکو لپاره رمضان کې شل رکاته کول او درې رکاته به وتر کول نو ډیر علماو دا خیال وکړو چې شل کاته سنت دي ځکه چې عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې مونځ کولو په جماعت کې مهاجرین او انصار ټولو او د دې نه هیچا انکار نه دی کړی ګوره د دې نه هیچا څه نه دی کړی انکار نه دی کړی دا په 31 نمبر صفحه کې بیا فرمایي یعنی د عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نه دا صحیح ثابت ده ګوره دا تاسو ګورئ چې چا به خلکو لږ د رمضان کې شل کاته کول او درې رکاته به وتر کول او د ډېرو علماو دا خیال وکړو خا بیا دې کې دا فرمایي البانی په دې باندې رد کوي وایي البانی ویلي دي که چېرې د شپې په مونځ کې په 11 رکاتو باندې زیادت خلفای راشدینو کې او تن نه یا د نورو فقهاو صحابه کرامو نه ثابت وي نو بیا خو مونږ خامخا په جواز باندې قبول کړی وي نو دا څه وایي لیکن دا خبره هم د دوو وجو نه قابل د اعتبار نه ده اول دا ده که په 11 رکاتو باندې زیادت حراموالی د دې وجې نه راغلی وي چې نبی علیہ السلام په عدم زیادت باندې التزام کړی دی نو بیا دا زیادت صحابه کرامو په عمل سره څنګه حلال شو ځکه دا خو منلی شوې قاعده ده چې شارع عمل لره اعتبار وي د بل چا نه وي نو دا بیا فرمایي وایي زیادت دا د عمر رضی اللہ تعالیٰ په دور کې د صحابه کرامو نه ثابت دی ګوره دا زیادت د عمر رضی اللہ تعالیٰ په دور کې د صحابه کرامو نه ثابت دی لکه چې امام ابن عبدالبر او ابن تیمیه په خپل کلام کې مخکې وضاحت وکړو او دغه شان ته کې د نورو سلفونه هم دا ثابت دي دی بل دغه شوله دی بل حواله کې دا فرمایي وای په غوره وای په عدد د فقهاو کې وای درې اقوال دي اول قول په تراویحو کې غوره قول دا دی چې شل رکاته وکړی شي او وترونه او وتر او د تراویح نه پس یو رکات یا درې رکاته وکړی شي
دا قول دا چا دے دا امام سفیان سوری دے عبداللہ بن مبارک دے مذہب دا دے احناف ہم دا مذہب دے منگشل لکا تا کہو او دا موالک ہم مذہب دے دا ہوئی چی دے امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اول اس رکا تا ثابت دے او دا دخبر کتابوں نے چی آگا امام مالک رحمت اللہ علیہ او دا غور مذہب دے چی شل لکا تا دے دا شوافی مذہب ہم دا دے چی شل لکا تا تراوی دے دا گوری او دا حنابلو قول ہم دا شل لکا تا دے دا گوری جی او دا حنابلو قول هم د شلکات دي او داود ظاهری مذهب هم د شلکات دي او محمد بن عبد الوهاب دا وګوري هم د عدد غورکړې دي شلکات او نو دا قول د دې د پاره ډیر دلایل دي اول دار چې د صحابه کرامو تابعینو په ډیرو اثار سره تاسو ته معلوماتو شو چې مذاهب اربعه دا د شلکات تراوی قائل دي او دغه شان ته کې دی کې عبدالوهاب نجدی طرف ته خودوی نسبت کوي چې موږ دغه متبعین یو نو بیا ولې هغه هم شلکات تراو قائل نه اوس ا حدیث ذکر کوي ابو سعید سے پخپل کتاب کې د غیر مقلدین او مشهور شخصیت دی دا اوس ا حدیث ذکر کوي چې کم د عمر رضی الله تعالی عنہ د شلکات په باره کې ثابت وی چې کانو یقومون علی عهد عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ فی رمضان ب20 رکعتن وہ دا عمر رضی اللہ تعالیٰ دا خلافت پا زمانہ کی بخل کو شلکات تراوی کولی دا شلکات تراوی دا دا دوین ثابت دی غیر مقلدین یو قول پیش کی دا ابن حمام رحمت اللہ علیہ طرف تا چاگا وی چاتر رکات ری دی کی دا سا فرمائی وی لکا چی ابن حمام رحمت اللہ علیہ فرمائی چی وکونوها 20 سنتن زکا چی شلکات سنت دے او دا سنت دا خلفائی راشدین دے ولی نبی علیہ السلام فرمائی علیکم بی سنتی و سنت الخلفائی راشدین المہدین نبی علیہ السلام فرمائی زما و زما د خلفائے راشدین سنت پتا سو لازم دی او بل فتوی و ذکر کوي دا ګوري ابن باز سفر فرمایلی و 23 درش رکعت فعلها عمر رضی اللہ تعالی و صحابته دا کړی دی چا عمر او صحابه کرام دا ګوره تاسو مخکې د شیخ ابزل نه اوریدل چې عمر رضی اللہ تعالی هو دا نه دی کړی او ابن باز د دې مشهور شخصیت دی او چې کړي دی فلیس فیها نقص پد کې څه نقصان نشته ری یعنی درش رکعت ته تراوی عمر رضی الله صحابه کرامو کړي دی او دا شیخ اوس دا دغه وی افضل شیخ وی چې دا نه ثابت لګه ته اوس یې وی ک ابن باز سی وی پد کې څه نقصان نشته ری بلکې دا د هغه سنت دی دا د خلفای راشدینو سنت دی دا بل حواله شو دا جو ګوري 42 صفه کې به فرمایي وی دریم دلیل دا ذکر کوي دا نه تا بنا بیر باهنا ادرک تم فی رمضان ما خلق مندل دی پر رمضان کې یو سلونا 20 رکاتن چې شل رکات تراوی به کو و سلا سو رکات او درې رکات او وتر به کول ما صحابه کرام لیدلو چې پر رمضان کې به شل رکات تراوی او درې رکات او وتر کول امام شافعی رحمت الله علیه فرمایي ګوره وهکذا ادرکت ببلدنا مکه یو سلونا 20 رکاتن وها کذا هم دغه شان ته کې ما لیدلی دی خپل چرته په مکه کې چې شل رکاته به کول او درې رکاته به څه کول وتر به کول.